Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ohar Akbarpura ilaka ki yo khuli halik sara rer po zabardaste sara batkari shwi da aw betre na video kade da aw ha video be social media te he juri da aw be de alak plar tale re aw police ke report likale re nokta sara nadina pura khabrol gwarai che da wa ke ga kam dikra gad da aw di alak sara cha batkari kade na ta so tol hakikat di video ki zarur gore di video ka to namak ki ta so zamung ne channel ma hadar sara subscribe ke aw ha ki war sara tale button uwa hai che ta so ta zamung خبر دې زدن ګرو د ظلم ډېر غټه انتخاب مه تر به حشي ودا چې روزانه تاسو په خپل معاشره کې ګورئ ماشومان او سره زنانو سره او بډایګانو خود سره هم په زبردستۍ سره بدکاری نه کیږي او زمونږ معاشره ډېر غلط سیټ ته روانه ده او څومره چې نوجوان طبقه ده هغو ټولو له پکار دی چې د صبر نه کار واخلي ځکه او هر چا له پکار دی چې خپل بچی په خپل لاسونو کنټرول وساتي او که نن سبا چا خپل بچی په خپل کنټرول ونه ساتلو نو په دې معاشره کې یو داسې ځناوران هم اوسیږي چې هغه ستا بچي سره زبردستۍ بدکاري هم کولی شي او هغې نه پسې بیا قتلول هم شي لکه څنګه چې دا واقعه په نوخار اکبرپور علاقه کې راغلې ده چې یو ښکلی هلک سره درو کسانو په زبردستۍ سره بدکاري کړې ده او د بدکارۍ نه پسې ترې بیا ویډیو کړې ده او هغه ویډیو هغو سوشل میډیا ته هې جوړې ده خو د دې الک پلار دا ویلي چې زه په خپل زوی باندې پیشې وم خو ما غږ نه کولو ما ځکه غږ نه کولو خو زه غږ کوم نه زه په شرمونو شرمېږم خو چې کله دې کسانو دا ویډیو په سوشل میډیا ور واچوله نو د هغې نه پس زه لاړم او ما په تاڼه کې پیار درج کړو دغه وویل خو لا تر اوسه پولیس یو کس خو نه یې نیولی له دې نه دا معلومیږي چې حکومت ناکامیابه شوې دی نو ځکه رنګې روزانه دغه رنګې دا زناکارۍ نو بدکارۍ نه ډېر تیزی سره کیږي کو حکومت دغه نه کسان نیولې او سریان باندې کولې نو بیا بچا زموږ په ملک کې بدکاری نه کولې ګورو دا زموږ ویډیو بس تاسو ډیره خوشی وی دا غره انګلیسي ویډیو کتوره لپاره زموږ د چینل مهادل سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوکه ور سره ضرور د ټلې بٹن وخی چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زړه در رسي السلام